داغسی نوې چیلنج شروع شو نوې چیلنج داسې دی چې درې پیری به فلپ کوي چې چا درې پیری فلپ کې یو پیرون صحیح کو هغه به بچ کیږي چا خطا کو دا هغه د سر نه مخپنۍ تمبی ځای شروع کړئ اخرنه پیر دې خپنۍ تیار کړئ وته دا واچوي ولا داغسی صحیح ولا راچوي وزه ماوې پیر دې ماوې تا پیر دې ونه صحیح دې تمبوي ها بخلارا تي سرنا ولا تموي لك سلو سلو وش ده احمد فين بچو ده غسي وش ماما زميا رازا يا مانا خو بني روالا خلده كم بسي روالا زكو ماما سخن بيا خطا دي كلا دي كيني ولا كيني منو دا غس صحيح ده صحيح ده ما يا رزا سلو تم مو دي دي سر نه ولا صحيح دي او نو برشر مال مو يا صحيح ده نه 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 صحيح ما في مو انا كنت انا نسيت كويس ما انا كنت اللي لو اول شور شور شو مايا ولا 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 سيدي ده احمد بيري احمد دليل هنا ده سيدي سيدي كم ريت ده شو سيدي يو ما بابا سخن فريشر دي اغسطي إلا كتار سي وين نراجو مايا مايا صابر ده سلو سلو خلارا دا ولا يو يو خبا خلارا وز ده احمد بيرده احمد بچو ده دو ميري جو اس بي سالي يو يو خطا دی کړه سلو راوچو کیمرې ته شي صحیح دی چیلنج خوښ شوړو امید لرم چې څوک وګوري دا هم چیلنج خوښ شي ان شاء الله د نوي چیلنج پورې تنویر له اجازه ورکړي خاد آباد بریالي اوسئ د الله په امان.